ولسوال قاری ضیاءالرحمن او د یادې ولسوالۍ د یوې لیسې مدیر د خلکو پر ستونزو او مشکلاتو کونړولي ته معلومات ورکړل او د غازی آباد ولسوالۍ هر اړخیز پرمختګ په برخه کې یې کونړولي د همکارۍ غوښتنه وکړه. محترم والی صاحب، د غازی آباد ولسوالۍ مربوط د بارګام لیسا چې تقریبا دوه تعمیره لري، یو تعمیر پورې غاړه دغه مخامخ دی چې په دې کې متوسطه او ثانوي دوره زده کړې کوي. بل تعمیر لره تاسو انشاءالله لیدلې ده. ما ته سرمعلم زنګ وویل چې والی صاحب راغلی دی، ډېر زیات خوشحاله شوم چې په داسې شرایطو کې ته زموږ د شاګردانو د مکاتبو د مدارسو احوال اخلې. بل تعمیر زموږ هماغلته دی، دغه لر د خول په غاړه چې تقریبا یولس شوبې د اول نه تر شپږمه پورې هلته په تدریس بوخې دي، خو متاسفانه چې د تعمیر هغه اتاقونه او تدریسي خونې ډېرې زیاتې کمې دي، تقریبا شپږ شوبې هم هلته بار کې دي. علي صاحب محترم راتګ یو نیک قدم او الله دې د له اجر عظیم ورکړي چې موږ یې په اول صف کې یاد کړلو. یعنې په کونړ کې نور سفرې نه دي شوي، دا اولنی سفر دی چې غازی آباد ته دی تشریف راوړو. الله دې اجر عظیم ورکړي، د دې مننه کوو او آینده کې هم غوښتنه کوو چې غازی آباد څنګه چې جنگ ځپلی دی، غازی آباد خلک غریبانان دي ولی بهادران دي، شجاعان دي. دشمن ته په هر میدان کې انشاءالله که د تقسیم په شکل کې چرته جنگ راشي او غازی آبادو ته جنگ حواله شي، انشاءالله په اول نمبر کې به د الله په مدد سره. نو جنگ ځپلی دی، د والی صاحب او د ټول امارت توجه ته غواړو. کونړ والی په غازی آباد ولسوالۍ کې عامو خلکو، زده کوونکو او قومي مشرانو ته په خپله وینا کې وویل: زه خوښ یم چې په غازی آباد ولسوالۍ کې د ښوونې او روزنې بهیر په ښه شکل روان دی او د غازی آباد ولسونو ته یې د ولایتي مسؤلینو د تلپاتې همکارۍ ډاډ ورکړ. په دې درو کې د نه امکاناتو سره سره چې امکانات موجود نه دي، الحمدلله دلته زموږ مدارس فعاله دي، دلته مولیسې فعاله دي، دلته مکاتب فعاله دي او دا زموږ ولس دونه زیار ایستلی دي چې دلته یې کوششونه کړي دي چې د دې غازی آباد د مسلمانانو بچیانو ته یې زمینه برابره کړې ده، چې دلته د مکاتبو زمینه برابره ده، د مدارسو زمینه برابره ده، تعلیم د تعلم زمینه برابره ده. په دې ډېر خوشحاله یو او حت الوسه او امکان تر حده پورې به موږ انشاءالله کوشش کوو چې ستاسې کم ضرورتونه د مکاتبو دي یا د لیسو یا د مدارسو دي، په هغو کې به دا ضرورتونه به د مشرتابه سره شریکوو انشاءالله. چې کوم امکانات په امارت کې وي، امارت اسلامي چې کوم امکانات وي، هغه به راجلبوو دلته چې ستاسې د مکاتبو او د مدارسو د نورو ضرورتو د عام ولس د ضرورتو دپاره به دا ټوله راجلبوو. که څه موسسات یا د امارت سره څه امکانات دي، دا به ټوله راجلبوو انشاءالله. زه تر دې چې هلته په دفتر کې کښېنم، په چوکۍ کې کښېنم، په صفا ځای کې کښېنم، تر هغه په دې ډېر خوشحاله کېږم چې دلته ستاسې سره په خاورو کې ناست یم، چې هیڅ فرش وزر په هیڅ هم نه وي، په دا خاورو په دا غرو کې در سره ناست یم، در سره ګرځم، په دې زه ډېر خوشحاله کېږم او ډېر کوشش به کوو انشاءالله. طبعا دا د غرو خلک چې دي اقتصادي پلوه ډېر لوېدلي دي او ډېر مسکینان دي، دلته مځکې نشته، آبادۍ نشته. نو د هرې نگاه د هرې نوې سره انشاءالله موږ دا اطمینان درکوو او دا په طبیعت کې خوند راکوي چې د دې ولس غم و درد په دې باندې په خپله برسي وکړم، خپل په سترګو ووینم، مشکلات یې خپل په سترګو ووینم او بیا د حل لپاره یو حل لاره ورته وسنجوو. نو انشاءالله په بار بار دا مو دې اخر وار نه کېږي چې موږ تاسو سره وینو، په بار بار به بیا راځو انشاءالله. چې څه امکانات د امارت سره وي یا په افغانستان کې څه امکانات وي، د دې ولس لپاره هغه به راجلبوو، تاسو ته اطمینان درکوو. د ولی ښاغلي خالد له غازی آباد وروسته ناړۍ ولسوالۍ ته سفر وکړ او د خپل سفر په ترڅ کې یې ولسي مشرانو، مسؤلینو او مجاهدینو سره جلا جلا ناستې ترسره کړې. د دې غونډې وروسته د ناړۍ ولسوالۍ یو شمېر قومي مشرانو خپلې ستونزې او غوښتنې له ملي ټلویزیون سره شریکې کړې. راځئ چې د ناړۍ ولسوالۍ د څو تنو قومي مشرانو سرګندونې واورو. زما نوم عبدالستار ایوبی دی او د ناړۍ ولسوالۍ اوسیدونکی او موږ د خوشحالۍ مقام په دې دی چې نن والی صاحب زموږ ولسوالۍ ته سفر کړی دی.
نو مونږ چې کوم مشکلات لرو ان شاء الله د والي صاحب مخې ته به موږ دو او د مطبوعاتو د لارې نه مونږ خپل حکومت لوړ رتبه مقامونو ته خپل مشکلات وړاندې کوو. زموږ لاره تاسو ولیدل چې تاسو په دې لاره باندې راغلي، زموږ سړک ډېر خراب دی. دا د اسمار ولسوالۍ د شابل نه چې راوړي د غازي آباد ولسوالۍ ته داخلېږي او د غازي آباد ولسوالۍ نه تر کنډکې سې د کامدېش ولسوالۍ چې د نورستان ولسوالۍ ولایت سره جمع ده تر هغه ځې پورې، لکه زمونږ د لارې ډېر زیات مشکلات دي. زمونږ لاره کنډو کفر ده، داسې عزتمند مېلمانه چې پرې راځي د هغوی د سفر ولتیا نه لري. نو په دې اساس باندې والي صاحب چې راغلی، زمونږ به غوښتنه به همدایي او پیشنهاد به همدایي چې زمونږ د لارې په رابطه چې زمونږ د لارې اساسي ترمیم هغه پخول یې فائدہ امید وزارت په واسطه باندې او که اساسي ترمیمی تر سوچ دی بیا لنګیږي تر هغه پورې زمونږ ضرورت په حالي یو دلار یو زمونږ نړۍ ول سوالي چې کم ده. زمونږ اکثریت 80% نفوس چې کم دی د سین په شرق باندې قرار لري، مونږه اساسي پلونو ته ضرورت لرو. مونږ به دې والي صاحب نه غوښتنه کوو چې مونږه په هغه پلونو کې مونږ سره همکاري وکړو. یو هغه پلونه زمونږ چې مخکې موسساتو جوړ کړي دي یا د پخوا دولت جوړ کړي وو او هغه اوس ترمیم ته ضرورت لري او ړنګ شوي دي، د هغې په رابطه باندې مونږ د والي صاحب نه کلکه غوښتنه کوو چې په دې کې مونږ سره کومک وکړي. زما نوم حاجي عبدالرحیم دی، د کونړ ولایت د ناړۍ ولسوالۍ د شاه مسیر د کلي اوسیدونکی یم. د هر څه نه مخکې محترم والي صاحب ته او سراغلي پلاوي ته او تاسې ټولو مسؤلینو ته، د مطبوعاتو مسؤلینو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتهم. خوشحالم چې تاسې د ناړۍ ولسوالۍ ته راغلی. محترم نوی والي صاحب چې زموږ د ناړۍ ولسوالۍ ته راغلی دی، د ولسونو په نمایندګۍ، د ټولو قومونو په نمایندګۍ ته په تستړي مشي ورکلی ویم. راځو د ناړۍ ولسوالۍ د ستونزو مشکلاتو په هکله. موږ د ناړۍ ولسوالۍ تقریبا د 140,000 په خواشا کې نفوس لرو او اراضي زمونږ ډېره پراخه ده، غریزه هم ده، نفوس زمونږ ډېر زیات دی. مشکلات زمونږ د روغتیا په برخه کې د کلینیکونو ډېر زیات دي، په درو کې چې کوم دي زمونږ خلکو ته ډېر زیات مشکلات دي. دا غځینه چې کوم مریضان دلته را رسي ناړۍ ولسوالۍ ته، نو کاملا څه په لار کې ځای شوي او کراشي هم د ډېر خطر او مشکلاتو سره را رسېدلي. سرکونه نشته دی او هلته ورته تداوی دپاره مکمل علاج نشته دی. کلینیکونه واړه دي، تداوی پکې نه کېږي، دغه نشته دی، دارو درمل نشته دی. بل موږ د ناړۍ په ولسوالۍ کې دلته قومونو یو ځای اخیستی دی او په خپلو مصارفو هم اخیستی دی، د 15 قومونو اخیستی دی. ډېر یو ښه ځای دی، د دې لوی سړک په سر باندې دی. نو موږ د محترم نوی والي صاحب نه غوښتنه دا کوو چې په هغه کې زموږ د خلکو دپاره یو روغتون جوړ کړي او دا خلک د روغتیا د برخې نه برخمن شي او علاجونه په اخر. او امنیه قومندان عبدالجبار سالرزي وویل نړۍ د ډیورنډ پر کرښه د پاکستان له چترال سیمې سره وصل پرته ده. قومونه یې د اسلامي امارت ملاتړي دي او له ښه امنیت برخمنه ده. او ولسونه هم ډېر زیات خوشحاله دي، مجاهدین هم خوشحاله دي، موږ مسلمان ټول خوشحاله یو او خپلو ارزښتناکو ویناګانو کې ولسونه ته چې کومې خبرې وکړي نو انشاءالله امید لرو موږ ټول ولسونه امید لري چې دا خبرې به ټول عملي شي. او ستونزې د ناړۍ ولسوالۍ د ولسونو ستونزې خو ډېرې دي. او مخکې موږ دوه نورو والیانو محترمانو سره موږ غوښتنې پیشنهادونه هم کړي وو، شیخ صاحب قاسم او هغې پسې احمد وها، نو هغو ولسونو سره ژمنې کړې دي، راغلي دي او څه ژمنې پوره شوي دي او څه پاتې دي. نو په هغو کې دا سړک ته ترمیم دی او بیا دا پلونه دي، څه اساسي پلونه منظور شوي او څه ترمیمي پلونه منظور شوي وو. اوس چې نوی والي صاحب راغلی دی نو امید دی چې دغه ژمنې به پوره شي. او بل دلته د زراعتي ځمکې د ټولې للمې دي، اوبو ته ډېر زیات ضرورت لري. نو په دغه رابطه باندې دا یوه پروژه ده چې تقریبا د درې ولسوالۍ وو، هم د نورستان د کامدش ولسوالۍ او هم د ناړۍ ولسوالۍ، هم د غازي آباد د استفاده کوي. که په دغه کې مرکزي حکومت او ولایتي مشران زموږ سره همکاري کوي، د ولس سره همکاري وکړي، نو دغه مرسته به نه هېرېدونکې به وي. نو همدغسې نور همداسې فرعي سړکونه دي او ضرورتونه د ولسونو شته دی او موږ هم ولسونو ته بار بار اطمینان ورکړی دی، انشاءالله کارونه به سره کېږي. دلته ناړۍ ولسوالۍ کې ښه پوره امن دی، امنیت دی،
ډیر سیالانان چې د افغانستان د څلور ډیر شو ولایتونو ته د کونړ ولایت د ناړی په ولسوالۍ په ساحه باندې کران شوي نورستان ته تیر شوي دي او بیرته راغلي دي. هېڅ قسمه مشکلات، هېڅ قسمه بې امنیتي موسسو ته موسساتو ته هېڅ قسم بې امنیتي دلته نشته. دی که د امارات هر قسم وزیر دلته راشي، که امیر المؤمنین ناړی ته راشي، انشاءالله د امن او د اطمینان ډاډ موږ خپلې مرکزي ادارې ته ورکوو. دلته دا موږ په امتحان کې دا مسله پرېښې ده چې په ناړۍ کې تر دې وخته پورې کومه داسې نقطه نه ده پیدا شوې چې هغه د بې امنیتۍ سبب ګرځېدلې ده. هر لحظې د امنیت شاهدي ورکوي. ډېری بنسټونو ته او موسسو ته اطمینان او ډاډ ورکوو چې ناړۍ ته خپلې هغه مرستې راوړي، دلته ښه په ارامه فضا کې، ښه په امن کې هغه خپل کارونه ترسره کوي، انشاءالله ترسره کیږي. او دا زمونږ د مرکزی حکومت نه هم غوښتنه ده، د موسساتو نه هم غوښتنه ده. دلته پوره امن دی، هېڅ قسم بې امنیتي دلته نشته. کونړ والی مولوي محمد ایوب خالد په ناړۍ ولسوالۍ کې له ملي تلویزیون سره په خبرو کې وویل، په تېره شل کلنه دوره کې ولسونو د اسلامي امارت او مجاهدینو سره د پاموړ همکاري کړې دي. اوس چې د اسلامي نظام مزي ټینګ شوي، د مسؤلینو یوه دنده او مسؤلیت دا ده چې د خپلو ولسونو ستونزې او غوښتنې له نږدې واوري، او په همدې موخه یې دوو بېلابېلو ولسوالیو لیدنه وکړه. د کونړ ټولو ولسوالۍ او اوارو وطنونو او غرونه ټوله په خپله ووینو، ارزیابي وکړو، او د مشکلاتو څخه ځان خبر کړو، په حالاتو ځان خبر کړو، او د خپل د ولس سره په تفاهم کې سو، د دوی په حالاتو ځان خبر کړو، پر مجاهدینو پوښتنه وکړو، پر سرحداتو باندې وګرځېږو پوښتنه وکړو. زموږ د کونړ هغه آخري نقطه زموږ د مسؤلیت دغه ده. نن موږ سفر راوکي د ناړۍ ولسوالۍ د قومي مخورو سپینږرو او د علما کرامو او د مجاهدینو سره مجلس وکړي. نو چې زموږ د مسؤلیت په کونړ کې کومه ساحه ده، موږ به کوشش کوو چې د ټولو بررسي وکړو، او په احوال ځان خبر کړو، په مشکلاتو ځان خبر کړو، د مشکلاتو د حل لپاره یې کوشش وکړو. دا زموږ ولس دی، دوی په خدمت کې به یو، او د دوی په خدمت کې یو، د مجاهدینو په خدمت کې یو، انشاءالله دا عزم اراده لرو. امارت اسلامي منصوبینو دا په عمل کې ثابته کړې ده چې څومره توان او طاقت د امارت اسلامي سره یې، هغه خپل د ولس سره هغونه همکاري کوي. نو انشاءالله د سړکانو په باره کې، د پلونو په باره کې، د بندونو په باره کې امارت اسلامي انشاءالله دا تکل لري چې همکاري وکړي، کومک وکړي. والیان صاحبان به داسې په خپلو ولایتو کې دا کوشش کوي چې قومي سپینږرو او د علماو سره د هغو په ضرورتو باندې ځان خبر کړي، او بیا د مشکلات د مشرتابه سره شریک کړو. انشاءالله مشرتابه په دې باره کې تصمیم نیسي. کونړ والی ښاغلي خالد د ناړۍ په ولسوالۍ کې د کونړ سیند په اوبو لسګونه متره جوړ شوی پل چې د ولایتي ادارې او ولسي مشرانو په ګډه مالي همکاري جوړ شوی و، ګټې اخیستنې ته وسپاره چې په مټې د ځای خلکو یو څه ستونزې. افغانستان د ملي راډیو تلویزیون قدرمنو لیدونکو، تاسې د کونړ دوه بېلابېلو ولسوالیو غازی آباد او ناړۍ ته د کونړ والی او یو شمېر مسؤلینو د سفر په اړه ځانګړې خپرونه وکتله. هیله ده چې ستاسې د توجه وړ ګرځېدلی وي. اوس مو محمد ناصر ملنځی په څښتن تعالی سپاري، خوښ او خوشحاله اوسئ.